Bismillah Rahman Rahim, charsadda property and land sale. Opportun khata dat harpna hazir ma ijaz halit ma. Nen panokhar kheshko ke mung tali rokhal koi chara nokhar sara nizde o dagay badu sara jok mung ta zeno khay. Jo las mal plot ragal e janab kada shutau puda ke man da to la badi re ke chapera. To kurun men de kho de ke zyadtar mamandan maujood di maman chikam di maman خلق دلته ډیر موجود دی زری چې کوم زراعت او کار مارکی نو نوخار خیش کو طرف ته تازه دی دا د سرکاري د میخو د واګانو د فارم چلی د سرکار هغه فارم سره بالکل جوخت پر نوخار روډ نه جسینګ په دغلا راوړې نو په دې خاطر دلته بیا د فارم لوی سیټ اف دی دغه کې واګانې میخي باقاعده هر څه پکې ساتلې دي سرکاري فارم دی هغه سره جوخت په جوخت دیوال په دیوال جناب تازه دی کدو ګوره محمد جمعات ار یوشی کلی بجلی ار یوشی موجود دی دې د تلا د بجلی تنه لګیدلې خو لا بجلی سیټ اف لانیشتا دا جی دا دو فلاټ دی دا پلاټ شو وینې ک تاسو نو دا بنیاد وغیره و دی نو دا جمعات پلاټ دی او دا چې کم دی که سړی مولا را مولا یا صدقې علم کوي نو آغا او مې غشي چې دا جمعات پلاټ اړ دی پکې پرې خري جمعات د پاره او دا واپسې د کور د پاره دی نو کور دا پلاټ چې دا دی خرڅي دا مالکان وایي چې دا مونږ غشتو او دا اوس مخ کې خرڅو انتقال قبضه پلاست دا 10 مله پلاټ دی او کتا شو ګوره پکې دا کورونو آبادې منس کې خو غټه لار ده ګلی هم ټیک ټاک تلویا کدا شو ګوره دا مخامخ چې دا لیک را روان دی دا کور مخ ته دا ګلی ده دا که دو ګورې نو دا 10 مله پلاټ دی جناب اور دې بنیادونه او تریا غو زه پورې داسې کې چا پیر ایر ګټ کو ګوري نو دا یو پلاټ دی د دې پلاټ چې کوم دی دا مالکان وایي چې را مونږ اوس خاص اور غواړو په زوتا څه ضرورت دی نو دا باندې مې څرګې چا پیر د ټول کور نه ارسو آباد دی او آباد ځای کې دی وی چې را دا کوم مثال یو سړی علي او وی چې را زتا سولا ما هانه پیسې بدر کوم ټولې په یو ځای یو مخ نشم در کولې نو هم بالکل کولی شي یعنی کې 15000 روپے میاش 40000 روپے میاش 15000 روپے میاش مختلف ڈیزائن کے دیمنگ لرا کول سبب بیان را کی سنگ بیان را کی نیمه را کرے درے میں سے را کرلا نو آگے مطابق دانو رے دیکھے دی مگلے پا کشت پا یا پا نیٹا یا پا جو روٹین کی سنگ سسٹم کی آگت آسانی آگا شانتی بے را دی کی انتقال او قبضہ رومانے والے چی سنگ بیانے ور کی رومانے انتقال او قبضہ والے بیا ہو پاسی مالک چوی جیرہ ماتا ماہانہ پیسو لحاظ نہ ماتا بیا را کوئے انو بالکل ور کولی شے تاسو بہتا یو روٹین ہو تا رہے چیرہ پا دا سی روٹین کی پتا سلا پیسے در کو کہ مثال دا میاشتی 15000 ور کولی شے میاشتی 10000 ور کولی شے میاشتی 40000 ور کولی شے میاشتی 1,00,000 ور کولی شے اگر ستا روٹین دے اور ستا سسٹم دے 1,00,000 روپے دا مالک دا دی پلاٹ ہوئی سنگا چی میں دا گا یو چلی دا گا جماعت دا فارے دے دا یو پلاٹ چلی دا کتا سو گرے چاہمین سکے پاکی زگر دا مدا بارڈر ہے دے دے پور آگلی دے بنیا دے ناری ناری ہوتا دے دا جناب پا 1,00,000 روپے باندے ہوئی ملا اور پا 10 ملے دے مالک ہوئی چلا پیسی بیانہ را کا قبضہ والا دا قبضین بعد جناب انتقال والا وا اور بیا منگلہ پا مزہ مزہ راکا اور سب پیسے راکا سب ماہانہ روٹین کی یاد ہے ٹیم یاد ہے نیٹے پر روٹین کی راکا ٹول پاکے دا ممن دو خلق دیر جات دے رہی اور دا سرکاری چکم دا واگان و فارم دلوے دے خیشکو کے آگے سر بالکل دے زی کے دے بہترین لوکیشن دے بہترین زیر شاہ تا سرا دا رسال فور دا دی بون ریوال چکم دے دا ایر چکم ٹریننگ سینٹر دے داغے دا دیوالم ٹچ دے اور آگے سر جخت دے بالکل نو جناب لس لگ روپے ٹوٹل پلاٹ ہوئی خو سپا کے ور کے اس بیا ماہانہ روٹین کی جستا سو وس سی بھی آگے مطابق لگ جائے اور قبضہ والے نو بیا انتقال والے بیا نو روپے سی ور کوے پا مزہ مزہ